بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن شر حاسد إذا حسد. زما الإسلام معزز محترم، الله رب العالمين فإنسانان بان دير نعمتنا كريدي او انسانانو ته رب العالمین ډیر مهربانانی په انسانانو باندې دی. یو د هغه مهربانانو نه، یو د هغه نعمتونو نه چې الله رب العالمین موږ باندې کړی دی، هغه د اسلام نعمت دی او د ایمان نعمت دی. دغه ایمان او اسلام چې چا کې پیدا شو او حقيقي مؤمن او مسلمان دا جور شي، دغه ته رب العالمين ډیر لوی مرتبه الله رب العالمين ورکړي په دنیا کې هم او آخرت کې هم. که دنیا کې دغه صحیح مسلمان او صحیح مؤمن جوړ شو، په دنیا کې غټه فائده دا ده چې دغه انسان نوم به رب العالمين نه ورکړي. که تاریخ موږ وګورو چې دا څوارلسمه صدۍ دا روانه ده، او د څوارلس سوه کاله مخکې چې کوم خلق تیر شوي دي، د هغې نومونه چې اوس یادیږي هم ډېر په عزت یادیږي. د هغې یو ډېر لوړ صفتونه د هغې بیانیږي، مثلا امام بخاري رحمه الله، یا امام مسلم رحمه الله، یا بل یو محدث، یا بل خادم د دین چې هغې دین خدمتونه کړي دي او خصه زندگی تیره کرده ده، نو اغی نمونه الله رب العالمین نورکی. در دنیا کم چه خلق من دیوی چه زه عزت زماوش، در عزت والا سبب او صفت چه انسان وی زه عزت من شم، اغی در زن نسی مسلمان جور کی. چه کل سی مسلمان جور شو، دنیا که با دیتا رب العالمین ناشنا مرتبه ورکی، اخیرت که باوتا داغینم ناشنا بیورکی. دغی مسلمانان او دغی مؤمنان او عظمت در رب العالمین سره ډیر لوی دی. د دې وجنه رب العالمین په نورو مسلمانان او مؤمنانو باندې څه اعمال هغه حرام کړی دي دا بنه کوي، ځکه چې دغه مسلمان در رب العالمین په نسبت باندې ډیر لوی مرتبه لري، ډیر لوی شرف لري، عظمت لري. نورو مسلمانانو ته رب العالمین چې دا کارونه بنه کوي، یو د هغې نه حسد او کینه ده. اولا حسد کول، کینه کول، دا د مؤمن صفت نه ده، دا د کفارو صفت دی. مؤمن صفت به دی چې هغه به مینه محبت د مسلمان سره کوي، د مسلمان نه به ځان قربانوي. معنی دا حسد دا د صفاتو د ایمان نه، دا دی نه د مسلمان سره کول. د کافر سره حسد کول دا به د اسلام نه دی. حسد په وجه باندې اول نقصان دا دی چې د انسان نیک اعمال هغه بربادیږي، ختمیږي. دا یې اولنی نقصان شو. دویم، د حسد په وجه باندې د انسان د رب العالمین د نعمتونو مقابله کوونکی جوړیږي. مثلا په دې انسان باندې انعام چا کړی؟ رب العالمین کړی دی. اوس ته راځي دا وایي چې دا ولې دا نعمت په الله کړی دی. دې سره دریم نقصان دا دی چې دا د رب العالمین مقابلې ته دا ودرېدو، ځکه رب العالمین په نعمت کړی دی، الله رب العالمین پرې کړی دی، ته د رب العالمین مقابلې ته ودرېږي. څلورم نقصان د حسد هغه دا دی چې حسدګر انسان ته مسیوا د حسد نه هیڅ یو فایده نه ملاویږي، الټه نقصانات ډیر دي. حسدګر انسان ته د ذرې عمره خیر ملاویږي نه. پنځم نقصان د حسد هغه دا دی چې حسدګر انسان اخرنۍ نتیجه او اخرنۍ حالت د حسدګر انسان پښیمانتیا وي. د پښیمانتیا نه علاوه هیڅ یو شی دې ته بل ملاویږي نه، دا پښیمانه شي چې کاشکې دا کار مې نه وای کړی. د دې وجې نه د حسد اخرنۍ نتیجه
دا چی شی ده پخیمانتیا ده قرآن کریم که منگا او گورو دا حسدگر و خلکو سنا سو واقعات قرآن کریم اغا ذکر کردی دی یو ناشنا سورت پا قرآن کریم که رب العالمین اغا نازل کردی دی اغا ولن چی او گوری اخیر پوری دیر اگده واقعا ده چاگی تا سورت و یوسف ایلی کیجی باقی که دی یوسف علیه السلام واقعا ده او دو يوسف عليه السلام واقع قرآن الكريم كي مفصل جي ذكر ده بدي يو سورة كي اغا ذكر ده التدير فوائد هل علم ده اغي نراوسته دي حكمتون بيان کرده دي او يو خندور سورة ده پا قرآن الكريم كي پا اعتبار ده حكم و سرا حاصل ده چي يوسف عليه السلام سرا ارون و اورنه حسد او کینه هغه شروع کړه د یوسف علیه السلام ته د حسد د وجه نه د کینه د وجه نه د هغه په قتل باندې هم راضی نشو ځنه ورونه را جمع شو فیصله وکړه چې قتل یې کړ چې می قتل کوي اوس د ورور یې ولې وجه صرف د یو دې د وجه نه چې پلار سره ولې محبت کوي بالاخير داده چې دا ورونه را پاسه د یوسف علیه السلام کویته غزار کو چې کله کویته دا ورور غزار کو د څه په وجه باندې د حسد په وجه باندې بنا بر یو تفسیر د قورور د حسد او د کینې د وجه نه به خرڅم کو په دې په ځبن کې یو نقصان د حسد بل هغه دا چې کله سړی حسد شروع کی نو دا بدروغجن کیږي هم پلار ترال په جړا باندې په جړلې چې بس پلارا من خلالو من گلو بکولیو دا ورورم علتا که نولیو بشر مخراغ غیوونی و ختم قرآن کریم دا غی حالات بیانی چه کمیسی راوڑو آغا پیینو بانی لطفتو بیده من کلم پلارو تویل آغا خو پیغمبرو یعقوب علیه السلام دیو بچو تویل ببل سورت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل نا وقتم دیر رال د نور حالاتو نه وروسته لږ تاخیر یې وکړو دروغ یې هم پکې وویل جړاګانې هم وکړې امام ابن قیم رحمه الله وایي چې ګوره داسې نه چې هره جړا به ته په دې حمل کې چې بس دا سړی فرشتې جاړي هره جړا ته په اسلام کې مرتبه هغه نشته دی څه جړاګانې داسې دي چې دا انسان د دې سترګو نه اوښکې لاړې شي وجاړي دا هغې ته رب العالمین عظیمه مرتبه ورکوي دغه ورونو چرال په جړه شو شپې مراله دروغ شروع کړی دروغ ویلا یعقوب علیه السلام پوه شو دا د حسد د کور نه راوي سو کوی ته گزار کو به هغه خرڅم کو به په یوسف علیه السلام باندې ډیر زیات مشکلات را د کوی نه راوچت شو لاړ بازار کې خرڅ شو غلام ته نه جوړ شو به بل مشکل پر راغې به جیل تلاړ الله رب العالمین هغه له به یو مرتبه ورکړه فإنما العسر يسرا هر سختون رس به اسانتی رازی اخیرانی نتیجه چه شولا الله رب العالمین ده مشکلات رس یوسف علیه السلام تا مرتبه ورکړه بچاهی ولا ورکړه وزیر خزانه تی نجور شو چکلا یوسف علیه السلام چه ده آغا مشر شو زکه قادساری عام شولا بچا خوب لیدلیو چې ما په خوب کې ولیدل چې و چې ما نه هغه څور به غواګانې دي هغه نورې غواګانې دي چې هغه د کمزوري دي هغې وخوړل او لامده وږي او وچ وږي او دا خوب یې ولیدو خپل چې کوم د هغې مولانو هغې ته یې وویل چې داسې خوب مې لیدلی دی شنه وږي دي هغه راپاڅېدل وچ وږي وخوړل اغي تقول دا بل قالوا اغاث احلام داسي احلامه بزل خوب ددي څه تعبير نشته يوسف عليه السلام ته الله رب العالمين نشنا صفات دي ته ور کړو قران کې الله وي چې دي څه دو کسان نورم د نکړه جیل ته مفسرین لیکلي یو پکې هغه سړی چې هغه ګناه کړی و یو پکې هغه چې هغه په ګناه باندې محتمو او دریم هغه چې نه اغه گناه کړی و او نه اغه محتم په گناه باندې و
بس ظلمن هغه جیل تلاړ هغه یوسف علی السلام هغه یتبه خوب لیدو به خوب تعبیر تعبیر اخیر هغه ته عقیده دعوت یو لورکو هغه نورس ده هغه خوب تعبیر وی سوغه خلاص نو به بچا ته مکه سړی ویلا چې جیل کې د سی ماته یو سړی معلوم دی کما ولګ نو زبل تعبیر د خوب راوړ بس هغه یوسف ایه الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمانه یاکلهن سبع عجاف وسبع سنبلات اخرى يابسات دي پر خلقو دا خوب تعبير را تراك لعلي ارجع دي پر زلار سمو خبر خلقو تورك باچه دا تنگ دا ساله دا و بیم پا جیل کی ده مرتبه و تا معلومه شو بالاخر دا جیل نراغه اغا باچه مانسو شو وزیر مقرر شو قد سالی عاما شو لا دا خوب تعبير داو چا اغا چاقی غواغانی وکال براشی په دې کې به تاسو ښه کرونده وکړئ دې پسې بې نور وکاله را روان دي هغې کې به قال سالین تاسو په دې کې لږ لږ خوراک د هغې نه کوئ طریقې مو ته وښوده ځکه کله چې هغه دغه عهده علي نو هغه وي زه حفیظ هم یم امانتدار هم یم او په دې باندې پویه هم یم چې کله قال سالی شروع شو له یوسف علیه السلام ته مختلفو علاقونه خلک به راتلو او هغې به څه محدودې پیسې به د هغې نه اغستلې او هغې په عوض کې به هغې له طعام خوراک ورکو یوسف علیه السلام چې و د هغې ورونه هم په دې کې رال خو یوسف علیه السلام د ورونه وپېژندل ورونو یوسف علیه السلام هغه ونه پېژندو چې کله یې ونه پېژندو نو دی یو ځل رات بیې ته هغې ته مطالبه وکړه ورور بل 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 دویم ځل چې کله بیت ترال ورور ځان سره راوستو هغه خپل ورور چې بنیامین او هغه د ځان سره ایثار کو بد امتحان په یعقوب علیه السلام باندې کله هغه بیت ترال واپس رال هغه خپل جزی پزی او فریادونه د پلار حالات او خط و غیره د ارز چې راوړو نو یوسف علیه السلام چې کله د ورونو ته اول چې پلان کې کارم کړو اغول انك لانت يوسف قال او انا يوسف وهذا اخي بزي يوسف مودا زما ورور قد من الله علينا ما بنا لدي الاحسانات خو غورونا پدغه وقت کی چې دې کله چې دا او پی جندو چې خدا خو زما ورور دې مطلب مرتبه ته رسیدلې دې بزانه ته په خیمانتی شروع کړ چې مس موږ نه دا شي وي دې او اغه شي وي دې بل او بل او بل يوسف عليه السلام تو فرمایل لا تثريب عليكم اليوم تاسو باندې هیڅ هم نن نشته وګوره حسد د وجې نه څومره مشکلات یوسف علیه السلام ته د ورونو خپلو ورکو خو د هغې په مقابله کې یوسف علیه السلام ورسره څه وکړه عفی ورته وکړه دا د مؤمن صفت دی ولې هغه پښیمانه شو هغې دې حتی ورسېدل چې خپل هغه نقصان خپل هغه کوتاهي هغې محسوسه کړه ورته وویل دقرنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څه د مکې ولا همدغه کارونه وکړه پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته څه نه ویلي هغه ته د قران او سنت دعوت ورکاو دین ته را بلل هغه قوم دا غي سره په حسد کې رال په کینه کې رال تر دې چې مختلف تکالیف ول ورکړه مشکلات او تور سوال ازغي او تپلارو کې واچل پیغمبر باندې برا ګندګی نه ورغزار کړي حتی تر دې چې هغه د قتل اراده وکړه چې اوسې قتل سبيوكو يمكروا بك الذين كفروا ليثبتوك او يقتلوك او يخرجوك ويمكرون ويمكر الله پیغمبر سفر شروعو لاړ پلار کې ور پسې شو رسول الله غار تلاړ دغه نور سم مدینه تلاړ بس یو څوک له رسې بيتا جهاد چې کله فرض شو حمله به بيتا وکړه مکه مکی ولا چې کله مکه فتح کړه غول موږ سبا څه کوي لا تثریب علیکم اليوم مطلب زمادار مسلمانان ورونو کمنګ حسد شروع کو کینم شروع کړه د حسد اخیرنۍ نتیجه په خیمانتیا ده نور ډیر واقعات دي قابل او هابل چې دغه دورونو خپل من کې بغض او حسد او کینه چې شروع شولا نو کله چې ورور قتل کو نو به فاصبح من النادمین خ په خیمان شو چې سبا له منګ په خیمانه کیګو منګ په دی باندې ځان تا بیکار وي نن بیل منګ هغه اعمال پر خودل پکاري چې دغه پوجا زم اعمال خرابيږي الله رب العالمين ديوكي زمان دا زون رب العالمين سفاكي مسلمانانوت زمان زون رب العالمين حسدوكي نختمكي وصلى الله وسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم